ته څوک یې؟ Who are you? ستا نوم څه دی؟ What is your name? ته د کوم ځې؟ Where are you from? ته څنګه یې؟ How are you? ستا عمر څو کاله دی؟ How old are you? ته څه کار کوې؟ What do you do? ته چیرته اوسې؟ Where do you live? دا څه دی؟ What is this? هغه څه دی؟ What is that? هغه څوک دی؟ Who is he? هغه څوک ده؟ Who is she? هغوی څوک دي؟ Who are they? څه وشول؟ What happened? ته ولې دلته یې؟ Why are you here? آیا ته زما مدد کولی شې؟ Can you help me? آیا زه ستا مدد کولی شم؟ Can I help you? آیا ته پوهیږې؟ Do you understand? آیا ته په انګلیش کې خبرې کولی شې؟ Do you speak English? آیا دا بیا ویلی شې؟ Can you repeat that? مهرباني وکړئ ورو خبرې وکړئ. Please speak slowly. ستا مطلب څه دی؟ What do you mean? What do you mean مطلب دی ستا مطلب څه دی؟ ته څه کوې؟ دا په انګلیش کې وی What are you doing? What are you doing? ته د څه په تلاش کې یې؟ What are you looking for? ته چیرته ځې؟ Where are you going? ته به کله راځې؟ When will you come? ته ولې ناوخته راغلې؟ Why are you late? ستا ملګری څوک دی؟ Who is your friend? دا کتاب د چا دی؟ Whose book is this? زه څنګه ستا مدد کولی شم؟ How can I help you? آیا ته زما غږ اورې؟ Can you hear me? Can you hear me? آیا ته ما لیدلی شې؟ Can you see me? اوس څو بجې دي؟ What time is it? نن کومه ورځ ده؟ What day is today? نن تاریخ څوم دی؟ What is the date today? آیا ته مصروف یې؟ Are you busy? آیا ته اوس فارغ یې؟ Are you free now? آیا ته چای خوښوې؟ Do you like tea? آیا ته قهوه خوښوې؟ Do you like coffee? آیا زه له تا یوه پوښتنه کولی شم؟ Can I ask you a question? ستا د ټلیفون نمبر څه دی؟ What is your phone number? ستا پته څه ده؟ What is your address? ستا د خوښې رنګ کوم دی؟ What is your favorite color? ستا د خوښې خوراک کوم یو دی؟ What is your favorite food? ستا شوق څه دی؟ What is your hobby? آیا ته نوکري لرې؟ Do you have a job? آیا ته شادي شده یې؟ Are you married? آیا ته ماشومان لرې؟ Do you have children? ستا خواب څه دی؟ What is your dream? ستا مقصد څه دی؟ What is your goal? ته څه جوړېدل غواړې؟ What do you want to become? ډیر ویورز کو ویډیو مو خوښه شوې چینل اوسه لایک کړئ سبسکرایب کړئ او د تسلۍ دپاره یو کمنټ ضرور وکړئ. تھینک یو. الله حافظ.